د سلامونو په وړاندې کولو موزه حکمت نظری د نن ورځې نړۍ 15 پښتو خبرونو ته راوبولم. د سولې په خبرو کې د طالبانو د خوندي ګډون په چارو کې ټاکل شوې ډله خپله لومړنۍ غونډه کوي. د افغانستان، پاکستان او امریکا په ګډون دغه ډله په اپریل کې جوړه شوې چې تېره ورځ په اسلام آباد کې په رسمي ډول خپله دنده پیل کړې. که څه هم چې د غونډې پریکړې روښانه نه دي، خو د سولې عالي شورا ورڅخه سوړ هرکلی کوي. هغه هیواد چې تل له ترهګریزو ډلو په تېره بیا طالبانو څخه پر ملاتړ تورن دی، اوس د هغې لومړنۍ ډلې کوربه دی چې غړي یې د سولې له بهیر سره په خوندي توګه د طالبانو د یو ځای کېدو لارې چارې څېړي. هغه ګډه ډله چې پاکستان یې هم په ترکیب کې ونډه لري، له کابل، واشنګټن او اسلام آباد څخه یو ګډ پلاوی په دغه غونډه کې برخه لرله. دوی هوکړه وکړه څو د سولې د هڅو د پرمخ بیولو او په افغانستان کې د روغې جوړې په برخه کې ډېر بحثونه وکړي. خو د طالبانو غړي به د سولې له بهیر سره د یو ځای کېدو په صورت کې څه ډول خوندیتوب ولري، داسې چې یو امریکایي چارواکي اسوسییټډ پریس ته ویلي. هغه ګډه ډله چې په دغه برخه کې کار کوي په هڅه کې دي څو دا وڅېړي چې د طالبانو کومو غړو ته د هغو د امنیت د ټینګښت او ویزا اخیستو ته د هغو د لاسرسي په ګډون د تګ راتګ ډاډه لار پیدا کړي. بلخو د سولې عالي شورا د دغې غونډې د جوړېدو د څرنګوالي په اړه سوړ غبرګون لري. البته محتاطانه با خوشبینی به این میبینیم. ما امیدوار هستیم که موارد مشخصی به توافق رسیده باشه، از جمله ای که یک معبر مسئول برای رفت و آمد او شخصیت های از رهبری مخالفین مسلح مخصوصا از طالبا که به مذاکره حاضر میشن میآیند، این معبر آماده باشه، یک مکانیزمی کاری که بیشتر اینا بتانن توافقات که به عمل می آید و اینا باید جامعه عمل بپوشن، اینا را مراقبت کنن، گزارش بتن به جوانب زیر ربط. د سولې خبرو ته د طالبانو بلل په څو وروستیو کلونو کې د افغان حکومت تر ټولو زیک عمل په ګوته شوی دی. هغه بهیر چې ګڼل کیږي لا تر اوسه کومه د پام وړ پایله نه لري. په دغه ډله کې واشنګټن لا زیاته هڅه کوي څو طالبان د سولې بهیر ته وهڅوي. داسې چې ویل کېږي اوسمهال دغه هیواد له ګوانتانامو بندخونې څخه افغانستان ته د یو شمېر طالب بندیانو د لیږد په اړه د وړاندیزونو پر څېړلو بوخت دی. هغه بندیان چې طالبانو د هغو خلاصون د سولې خبرو ته د کېنستو یو وار له مخې اړ په ګوته کړی و. د ایساف او ملي دفاع وزارت چارواکي پر بهرنیو سرتیرو د افغان ځواکونو له لورې د بریدونو په اړه ناباندې لیدلوري لري. د ملي دفاع وزارت وایي د سیمې څارګرې ډلې د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې د اغېزموندو له لارې نړیوالو ته د افغان حکومت د نوم بدولو هڅه کوي، خو ایساف بیا وایي چې په دې اړه تر دمګړۍ کوم لاسوند نه دی موندل شوی. په اړه یې بشپړ سپړاو په ریپورټ کې وکړئ. پر بهرنۍ ځواکونو باندې د هېواد امنیتي ځواکونو د بریدونو دوام د نړیوالې ټولنې په یوې جدي اندېښنې بدل شوی. هغه څه چې افغان امنیتي چارو کې دغو بریدونو لامل د افغان امنیتي ځواکونو په لیک کې د سیمې د استخباراتو نفوذ بولي. بعضي کشورها در منطقه تعامل تر یک ګروهیر به افغانستان ندارند، لذا کوشش میکنند که یک فضای بیاعتمادی را بین اردوی افغانستان و جامعه جهانی و یک فضای اعتمادی را بین مردم افغانستان ایجاد کنند. په کابل کې د ایساف ځواکونو د قمندانۍ مرستیال د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې د سیمې د استخباراتو پر نفوذ باور نه لري او د افغان امنیتي ځواکونو لخوا د ناټو ځواکونو په نښه کول تر ډېره له ترهګرو سره په تړاو کې بولي. پر شنو د زرغونو بریدونه نږدې یو څلورمه برخه له ترهګرو سره تړاو لري. له دغو څخه کم شمېر ترهګر په مستقیم ډول د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې نفوذ کړی. زه د استخباراتي سازمانونو د لاسوهنې برخه کې څه نه پوهېږم، خو تر اوسه په دې برخه کې شواهد نه دي ترلاسه شوي چې د امنیتي ځواکونو په لیکو کې د سیمې د استخباراتو نفوذ وښیي. بل پلو د نوټو میمون چاندرس ورسموسن له ولسمشر احمد کرزي سره د ټلیفوني اړیکې په ترڅ کې له نوموړي غوښتي څو په نوټو ځواکونه باندې د افغان امنیتي ځواکونو د بریدونو مخنیوی وکړي. د چارو د شنونکو باور دامګړی ډیری ولایتونه چې د امنیتي چارو مسؤلیت افغان ځواکونو ته سپارل شوی تر ډیره د دولت د وسلوالو مخالفینو د شتون شاهد دي. خو د ملي دفاع وزارت وایند وایي چې 2014 کال د پای ته رسېدو او افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي چارو د سپارلو برخه کې هیڅ اندېښنه نشته. بعد از 2014 هیچ جای نگرانی وجود نداره. حضور جامعه جهانی هست، حمایت مالی جامعه جهانی هست، حمایت آموزشی جامعه جهانی هست و همچنین توافقات استراتژیک داریم و بخشی از قوای خارجی به افغانستان خواهد. و دې ترڅ کې د ملي دفاع وزارت وایي په نږدې راتلونکي کې د بامیان ولایت د لارې په اوږدو کې د نوي عملیاتو پیل کولو خبره کړې او ویلي دي چې دغه عملیات د دغې لارې په اوږدو کې د دولت د وسلوالو مخالفینو د ګواښونو د له منځه وړلو په موخه ترسره کیږي.
د پاکستان د توغندوی بریدونو پر وړاندې د خبرګون په مخاله حکومت څخه د کونړ اوسیدونکو د وسلو غوښتنه، او د ایران لاټومي پروګرام څخه د مخنیوي په مخه د مهال بشپړېدل. خیر راغلی. د کونړ اوسیدونکي د پاکستان له توغندوی بریدونو د ځان ساتنې په موخه له افغان حکومت څخه د وسلو غوښتنه کوي. دا چې د افغان حکومت پلاوی له لومړنیو توکو سره د توغندوی بریدونو له امله د نوموړي ولایت کډه شویو کورنیو ته ورغلی، خو اوسیدونکي دغه مرستې بې ارزښته بولي او له حکومت څخه د وسلو غوښتنه کوي چې د پاکستان د پوځ بریدونو پر وړاندې غبرګون وښيي. کونړ هغه ولایت دی چې له تېر یو کال راهیسې ځینې برخې د پاکستان تر توغندوی بریدونو لاندې دي، سره له دې چې د افغانستان حکومت تر اوسه په دې اړه له پولې هاخوا خلکو ته د زیان نه رسېدو له امله چوپتیا غوره کړې، خو دغه لسګونه کورنۍ دي چې دغو بریدونو له امله له داسې وضعیت سره مخ کو. دغه مرمۍ کومې په دا راولي چې دا دا فکر دی چې دا بر کونړ له زموږ دا کونړیان وځي، والله که یو کونړیان تې راولي اوس له دغو بې ځایه شوې کورنۍ سره د مرستې موخه له کابل څخه یو پلاوی کونړ ته ورغلی، او له ځان سره یې خیمې، شړۍ، خوراکي او نور د اړتیا وړ توکي هم وروړي، خو داسې ښکاري چې یادې کورنۍ له دغو مرستو څخه خوښ نه دي، ځکه چې دغه بې ځایه شوې کورنۍ له حکومت څخه غواړي څو د دغو مرستو پر ځای ورته ځواکونه او وسلې ورسېږي، څو وکړی شي چې د پاکستان د بریدونو پر وړاندې د خپلې خاورې دفاع وکړي. نو موږ داسې بې غیرته نه، موږ به ورته دا زموږ خپل حکومت دی، دا زموږ تپوس وکړي، هغه د وسه پورې څه تپوس ونه کړه چې هغه نه شي موږ له بې وسله راکړي. موږ دې مواد او دې دغه نه غواړو، موږ په وطن کې امنیت غواړو او قلاري غواړو، او د حکومت نه هم دا هیله ده چې ډنډې ته او د کوم ځای نه چې داود خان په وخت کې دغ شوي دي نیول شوي دي چې دغه پوستې ونیسي. د افغانستان د حکومت د ډیپلوماټیکو اتو سربیره په دغه ولایت باندې تر اوسه د پاکستان توغندوی بریدونه دوام لري. څرنګه چې د کونړ مرکز سره د پلاوی له رسېدو یو ساعت مخکې د پاکستان له خوا 15 توغندي د کونړ په مرکز اسدآباد باندې لګېدلي، چې په پایله کې 4 تنه ټپیان شوي. نه د ملي اردو کنډک راځي، نه د انګریزانو غوسه جوړ دي، صاحبه خالي ماته چل جوړ دی، او په موادو مې دا والي غولی او دا مواد ماته هېڅ نه دي، ولا که وی باسم او ستاسو مخې ته ور ولګوم نو ډېر به طبیعت له ښکاره شمه. ګپې مردمو نه، موږ ګپې سابقې شان است کې یک قطعنامه صادر کردن و فیصله کردن کې ما از خود دفاع میکنیم، ولی دست ما خالص یک و دومی که این دفعه ممکن است که مردم ایرا با یک سطح بزرگتر مطرح کنه. د کونړ د ولی پاینا د روان لمریز کال له پیل راهیسې تر اوسه د پاکستان له خاورې له 3000 څخه زیات توغندي د کونړ په ځینو برخو لګېدلي، چې په پایله کې له 40 زیاتو کسانو ته مرژوب له وختي او له 1000 زیاتې کورنۍ د خپلو مینو پرېښودو ته اړ شوي دي. افغانستان په لومړنیو 50 کلونو کې د امو سندغړې له نفتي وکنسنو سوچا ګټونه لري. د قانون وزارت د سیاست رغولو مشروعي د پروژې د ډيري لګښت لامل افغانستان دراوستل شوی نفتو په یوازې 15% ګټه کې ونډه لري، او 50% پاته ګټه یې چین پېټرولیم پر اړوندې کې. ورته مهال د وټیزو چارو کارپوهان وایي تر هغې چې د مافیا ولاسونه له حکومت څخه ورلنډ نه شي، د افغانستان د قانون وکنستنې به هیڅکله د ولس په ګټه. د چین له پټرولیم شرکت سره د موسین نفتی حوزې په تړون کې د ستونزو په اړه د ریپورتونو په خبرګون کې د قانون وزارت دغه تړون د هیواد ملي ګټو سره برابر کړل دی. دغه وزارت یو ور بیا ټینګار کوي چې د وکنسل شویو نفتو او ویاسلنه سوچه ګټه د افغانستان برخه ده، خو د جوتنه ده چې دغه سقلوبه کله پلی کیږي، ځکه چې په لاسلیک شوی تړون کې په لومړیو څو کلونو کې یوازې 15% افغانستان ته ورکول کیږي. وقتی که تولید صورت میگیره 15 دلار شمیته برای حکومت، از 85 دلار بله در سالهای اول مصارف زیاد است، شاید تمام 85 دلار بگیره، اما این 85 دلار ما مفاد گفته نمیتونیم. 85 دلار بود که در روز اول آمد دور مصرف کرد، سرمایه گذاری کرد، از 85 دلار خود پس میگیره، مان صفر برش. بلور دغه وزارت چارواکي ټینګار کوي چې په لومړیو 15 کلونو کې د افغانستان دولت یوازې د نفتو د پلور له سوچه ګټي د حق الامتیاز په ډول له 15% عاید پرته څه نه ترلاسه کوي. مفاد خالص هیچ چیز نداریم، به این خاطر چرا که همی 300-400 میلیون دلار دولت افغانستان میخواهی که دوج سرمایه گذاری شود که برای ما ذخایر تیل و گاز دوج معلوم شود. دغه سرګندونو ته په پام سره د اقتصادي چارو یو شمیر کارپوهان دغه تړون رون نه بلکې هغه ټول غوله ونه ګڼي. دغه کارپوهان وایي تر هغه مهاله چې د افغانستان په اقتصاد کې مافیا ښکېلوي، د هیواد د قانون وکنستنه به هم د هیواد په ګټه نه وي.
مردم افغانستان اتو توقع داره که در امی نظامی که به اصطلاح یک نظام مافیایی است معدن به حال خود گذاشته شد و هرگاه ما یک انتخابات شفاف به وجود بیاید در اونجا حلقات مافیایی وجود نداشته باشه، ما بتانیم از ذخایر زیرزمینی خود و یا از منابع طبیعی خود به صورت کل استفاده مؤثر به عمل بیاریم. لدی وړاندې د ولس جرګې د پنځیز زیرمو د کمیسیون غړو هم د موسین نفتی حوزې تړون د هیواد د اقتصاد په ګټه نه وګڼلی او په دغه برخه کې د لا زیاتو معلوماتو غوښتنه کړې وه. خو د کانونو وزارت چارواکي ټینګار کوي چې د دغه تړون د پلي کېدو سره به په کال کې افغانستان څه د پاسه اووه میلیارده ډالر ترلاسه کړي. دا چې پیلنۍ د لوست نړیواله ورځ ده، د افغانستان د پوهنې وزارت وایي دمګړۍ په هیواد کې د نالوستو کچه 8 میلیون تنو ته رسیږي او د کال 1500 زره نالوستي په ښوونځیو زده کړو ځایونو کې زده کړې ترلاسه کوي. بل لور وزارت وایي په هیواد کې له ولسي پاڅونو وروسته په ناخوندي ولایتونو کې اویا ښوونځي بیا ځلي پرانیستل شوي. هر کال د لیک او لوست له نړیوالې ورځې د نړۍ په ډیری هیوادونو او افغانستان کې چې د نالوستو کچه هم پکې 8 میلیونه تنو ته رسیږي لمانځل کېږي. د پوهنې وزارت وایي چې سږ کال هڅه کېږي څو نږدې 8 زره نالوستي د لیک او لوست د زده کړې په کورسونو کې زده کړې وکړي چې له دې ډلې څخه 1.5 زره کوچیانو ته لومړیتوب ورکول کېږي. وضعیت بېسواد و رقم بېسواد در کشور بسیار افزون است و باید مساعی همه جانبه و پیگیر صورت بگیرد با وزارت معارف تا بتانیم به این معضل فائق بیاییم. به همدې حال کې دغه وزارت وایي چې په غزنی، ننګرهار، زابل، بادغیس او پکتیا ولایتونو کې د خلکو د پاڅونونو په پایله کې اویا ښوونځي پرانیستل شوي دي. ولایت غزنی که آغاز خیزش های مردمی بود، از اوجا مکاتبی که 4 سال 5 سال مسدود بود، با ای افتکار و ای خیزش مردمی راه هموار شد که مکاتب ما بازگشایی شود و این یک انگیزه خوبی بود برای ملت های دیگه که مشاهد خیزش های مردمی امروز در دیگه ولایت هم هستیم. د پوهنې وزارت په وینا تر اوسه 400 زره نالوستي د لیک او لوست د زده کړې په کورسونو کې زده کړې لیدلې دي او هڅه کېږي څو په کال کې 1 میلیون نالوستي زده کړې وویني. د مسعود خیریه ټولنې مشر احمد ولی مسعود د ملي اتل د وژونکو تر څټ د لارښودو کسانو د پیژندنې او ورته د سزا ورکولو غوښتنه کوي. نوموړی وایي افغان حکومت د یوه کمیسیون په جوړولو کولی شي د ملي اتل لاسوند نړیوالو بنسټونو ته وړاندې کړي. سره لري چې د هیواد په ملي اتل احمد شاه مسعود باندې له زمرګې برو څخه 11 کاله تېرېږي، خو په دې اړه چې وښیي د نوموړي په وژنه کې د کومې ډلې او یو سازمان لاس و کومې نښې نه دي ترلاسه شوي. د احمد شاه مسعود د بنسټ مشر او د نوموړي ورور احمد ولي مسعود حکومت په دې برخه کې په بې کفایتۍ تورنوي او ټینګار کوي چې باید حکومت د یو کمیسیون په جوړولو سره د احمد شاه مسعود د وژنې عاملین په نښه او د هغو له لارې نړیوالو ادارو ته مراجعه وکړي. پروندهش همچنان تا حال نامعلوم است. از طرف دولت افغانستان هیچ کمیسیونی ایجاد نشده تا بتانند که پرونده یا دوسیه شهادت عامل صاحب اینا به پیش ببرند و حداقل بتانیم که با ایجاد یک کمیسیون دولتی در داخل افغانستان ما مراجع بین المللی ازشان تقاضا کنیم که بیاین و در ارتباط به پرونده شهادت قهرمان ملی افغانستان با ما همکار شوند. د احمد شاه مسعود د شهادت ورځ هر کال د حکومت او خلکو له خوا لمانځل کیږي. په همدې حال کې د احمد شاه مسعود بنسټ په پام کې لري څو د وګړي له 3 متر 52 پورې په کابل او ولایتونو کې د احمد شاه مسعود په اړه د کتاب انځورونو ځانګړي نندارتونونه او د شعر ویلو مراسم جوړ کړي. د احمد شاه مسعود بنسټ مشر دغه راز د ملي اتل له مینهوالو په تېره به ځوانانو څخه غواړي څو د ملي اتل د ولسم تین د لمانځلو د مراسمو پر مهال د خلکو د ځورونې لامل نشي. از جوانان و از تعداد جوانی که واقعا احساساتشان قابل قدر است از اونا مسررانه خواهشمند هستیم که در این روزهای هفته شهید همو چیزی که واقعا ایجاب میکنه که به هفته شهید داشته باشیم یعنی آرامش و آرامش روحی این را مراعات کنن. خدای نخواسته باعث آزار و اذیت مردم شریف کابل با یک مقدار بی‌بندوباری ها نشن. احمد شاه مسعود د 1301 مریض کال د وږي په 13 نیټه د تخار ولایت د خواجه بهاءالدین په ولسوالۍ کې د دوو ترهګرو لخوا چې ځانونه یې خبریالان ښوولي وو د خبریالۍ د وسایلو په کارونې سره په شهادت ورسېد. د اسرایل ولسمشر وایي د ایران له اټومي پروګرام څخه د مخنیوي په موخه د بندیزونو او ډیپلوماټیکو لارو چارو مهال پر بشپړېدو دی. نوموړی ایران په منځني ختیځ کې په لاسوهنې تورنوي او دغه چاره د سیمې د ټیکاو لپاره ګواښ بولي. د ایټالیا د بهرنیو چارو وزیر هم ټینګار کوي په منځني ختیځ کې د ایران واکمني نړیوالو ته د منلو نه ده.
اسرائیل ولسمشر د ایتالیا د بهرنی چارو له وزیر سره دلدن پر مهال ایران په منځني ختیځ کې د واکمنۍ ترلاسه کولو په هڅه تورن کړی. نوموړي ویلي چې ایران د حزب الله او حماس ډلو ملاتړ کوي او د دوی په مرسته یې په منځني ختیځ کې اډې جوړې کړي دي. نوموړي ویلي باور نه لري چې امریکا او اروپایي ټولنه د ایران ته اجازه ورکړي څو خپلې موخې ترلاسه کړي. شیون پیر زیاته کړې چې پر ایران باندې به ټول نو پوځي فشارونه زیات شي او دا به روښانه شي چې نوموړي لارې چارې هم په پام کې نیول کېږي. And they want to shake the Middle East. ایران واقعا غواړي چې په سیمه کې واکمن لوبغاړی اوسي. دوی همدا اوس د حزب الله او حماس په مرسته اډې جوړې کړي دي. دوی د سوریا او عراق په وضعیت کې ښکېل دي او غواړي څو ټول منځني ختیځ ولړزوي. د ایټالیا د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې په منځني ختیځ کې د ایران د نفوذ حد یې د اندېښنې وړ دي او ویلي دي چې هېواد یې پر ایران باندې د اقتصادي فشارونو د راوړلو په برخه کې مهمه ونډه لرلې ده. نوموړي زیاته کړې چې اسرائیل د لمنده وړو په برخه کې د ایران خبرداری د نه زغملو وړ دی او نړیواله ټولنه باید ډېر ژر په دې برخه کې دریځ غوره کړي. ایران تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو څه موده وړاندې د اسرائیلو لومړي وزیر له نړیوالو ټولنې غوښتي وو څو د ایران د اټومي پروګرام د بندولو برخه کې زر لاجل وټکي. اسرائیل له دې ویره لري که چیرې ایران اټومي وسلې ترلاسه کړي نو اسرائیل به په نښه کړي، خو ایران به خپل اټومي پروګرام سوله ییز بولي. د لوړو زده کړو وزارت د خصوصي پوهنتونو مشر د ولسي جرګې د پوهنې لوړو زده کړو دینی او فرهنګي چارو د کمیسیون مشر کمال ناصر اصولي د تېرې ورځې څرګندونې ناسمې بولي او ټینګار کوي چې د ښاغلي اصولي له لورې د دانشګاه ویان په کارولو سپک شوی دی. د ولسی جرګې د دینی، کلتوري، پوهنې او د لوړو زده کړو د چارو د کمیسیون مشر تېره ورځ د پوهنتون پر ځای د دانشګاه د وین د کارولو په اړه د لوړو زده کړو د خصوصي پوهنتونونو له مشر سره د شخړې موضوع رد کړه او ویل چې د دغه کمیسیون د منځنۍ یا سهشنبې د ورځې په اجنډا کې دغه موضوع نه وه او د دوی شخړه د کمیسیون په غونډه کې د نورو موضوعګانو په اړه وه. قانون تحصیلات عالی که به ما آمده تا بال ما سرش بحثی نداشتیم. جناب ترشتوال که دین روز به کمیسیون امور دینی و فرهنگی خواسته شده بود، صرف در یک مورد که پوهنتون های خصوصی امریکایی و سه پوهنتون ایرانی که دانشگاه آزاد ایران هست. د لوړو زده کړو وزارت خصوصي پوهنتونونو مشر رسنوي ته د کمال ناصر اصولي د تېرې ورځې څرګندونې رد کړې دي او د منځنۍ یا سهشنبې د ورځې رسمي اجنډای رسنوي ته ورکړه. د اجنډای پنجم دعوت رئیس پوهنتونهای خصوصی در مورد استعمال نمودن کلمه دانشگاه به جای پوهنتون که کلمه هم در اینجا یا برش اضافه شده. در دانشگاه، دانشکده او دانشجو په څیر د ځینو نورو ویانو د کارول مسلې په 1302 کال کې د افغانستان د اساسي قانون له تصویب راهیسې پرې بحث کېږي او ځینې کسان د اساسي قانون 14مه ماده داسې تعبیروي چې دغه څیر فارسي ویانې باید ونه کارول شي. په همدې حال کې د ولسي جرګې له لورې د افغانستان د لوړو زده کړو د قانون د نه تصویب یو لامل هم له دغو ویانو سره د ځینو استازو مخالفت بلل شوی دی. د پاکستان ولسمشر ویلي بنسټپالیو، ترهګریو او ډلپالیو د پاکستان د یووالي پر وړاندې ګواښونه زیږولي. آصف علي زرداري د پاکستان د ملي دفاع د ورځې په اړه د پیغام په خپرولو ټینګار کړی چې هیڅکله به بنسټپالی او ترهګري د پاکستان خپلواکي ونه ګواښي. نوموړي د پاکستان له ټول ولس څخه وغوښتي چې د دغو تاوتریخوالو د له منځه وړو په موخه سره یو شي. لا تاسو درنو لیدونکو او خپلو ټولو همغاړو په مننه د نن ورځې نړۍ 15 په همدې ځای پای ته رسېږي.